Assalamualaikum, welcome to Course Exam Science Instructor Muhammad Talha. په پریویس لیکچر کې موږ بیډ ماس لا ډیسکس کړو. په نن لیکچر کې موږ د پرسنټیج څخه کنسپټ ډیسکس کوو چې پرسنټیج به موږ څنګه معلومو. نو راځو سکرین طرف ته. دلته موږ سره ډیټا ده، په دې کې موږ لیکلي ټوټل اماونت او دلته هم لیکلي دي پرسنټیج. فار ایگزامپل یو کس وایي چې فار ایگزامپل تعالی ما 20% زه تعالی 25000 روپو کې زه تعالی 20% پیسې درکوم. فار ایگزامپل ته یو کس وایي چې موږ ما سره 6000 روپۍ دي او ته تعالی زه 20% درکوم، یا ته چاته وایي چې مطلب مال دې په دې 6000 کې 20% راکړو، دغه پیسې څونه جوړیږي. نو دې د کیلکولیشن لپاره آسان طریقه ده، موږ سره موږ د کیبورډ نه ایکوال ټو ساين به پریس کو. چې کله هم موږ ایکوال ټو ساين پریس کو نو موږ دا ټوټل به سلیکټ کو، دا به موږ سو کو ملټیپلای به کو، ملټیپلای ساين به لګو، پرسنټیج سره به ملټیپلای کو دلته نه ان ډیوایډ بای 100 موږ 100 کو چې څنګه انټر کوم نو دینه موږ سره راشي 1200 راځي. مطلب موږ سره چې کله 1200 شي دا موږ سره 20% راځي. موږ سره لایک موږ سره په 10000 کې 30% سونه 3000 ته، په 3000 کې 15% سونه موږ سره 450. دا رنګ موږ په دې ټولو کې موږ سره 2% کې موږ فایند کو. دی یو بل هم آسان کنسپټ دی. تاسو ډایرکټ دلته یو ویلیو سره پرسنټیج ساين ولګوي، چې کله پرسنټیج ساين وسره تاسو لګي کیبورډ نه 20 لیکي ان پرسنټیج ساين وسره خپل راوځي، لایک زه ډیلیټ کوم دا دوباره ان جنرال ته کنورټ کوم. زه 20% څنګه لیکم، دلته نه زه 20 لیکم ان دلته نه شیفت 5 په پریس کوم د کیبورډ نه د پرسنټیج ساين راشي، اتوماتیکلی به دا پرسنټیج ته موږ سره کنورټ شي. اوس ایکوال ټو د دې ډیر آسان طریقه ده. ایکوال ټو دا چې کوم ټوټل ویلیو دی دا به سلیکټ کې ان دا ملټیپلای کې تاسو 20% ایسه چې څنګه انټر کوم سیم اٹ از او مک کرانګه 1200 اینم رالو او د دینه موږ سره نو کدا سټپ تاسو آسان لګی دا دارنګ هم تاسو ریزلټ فایند کولای شي، ای سره هم ریزلټ تاسو فایند کولای شي. ډبل می کلیک کو فنکشن ملان دی ډرایګ کو ان دا موږ سره وشو او دی کې موږ سره دا ریزلټ نو موږ دا فایند کو. کدا سره ټوټل اماونت وی ان فایند تاسو سره ریزلټ تاسو سره وی. نو فار ایگزامپل کتا اوس وی چې مونږه دې کې دا پرسنټیج څنګه معلومو چې مطلب موږ دا 6000 اماونت دی اند دیم چې 1200 پدې کې سونه پرسنټیج کې راځي پیسې، نو موږ ته کوالټي پته چې دینه 20% راځي بل 30 راځي، خدا بدل د موږ څنګه فایند کو نه لپاره ایکوال ټو ان چې کوم موږ سره فایند ریزلټ دا موږ ملټیپلای کو 100 سره، دا چې کله موږ ملټیپلای کو 100 سره ان ډیوایډ به کو په سبا باندې موږ په ټوټل باندې به کو چې کوم موږ سره ریزلټ دی اب موږ ملټیپلای کو 100 سره او ډیوایډ به کو سبا باندې په ټوټل اماونت باندې چې څنګه انټر کوم نو دینه موږ سره 20% ان چې څنګه دا دلته نه ریک کوم نو موږ سره تاسو ګوري 30 15 35 29 بالکل سیم اټ او ماغي اون ته موږ سره شو کیږي. دا رنګ تاسو دی یوز وغیرہ کولای شي. پر پسې دا چې موږ سره چې فار ایگزامپل پرسنټیج موجود دی ان موږ سره ریزلټ موجود دی، لایک ما تاسو یو کس وی دا ما 20% پیسې درکړي دا موږ سره 1200 راځي، ما سره ټوټل اماونت سونه دی چې ما تعالی پکې 20% درکونه. دا هم تاسو په دې کې ایکسل کې پوسیبل دی چې تاسو فایند کړئ. ډیر په ډیر آسان ټیکنیک دی. موږ سره مک ایکوال ټو ساين په پریس کې د کیبورډ نه چې کوم موږ سره دا فایند ریزلټ دی دا به تاسو ملټیپلای کی 100 سره 100 سره مې ملټیپلای کو ان زه به دا ډیوایډ کوم په سبانه په پرسنټیج باندې په 20% چې څنګه انټر کوم نو موږ سره ټوټل اماونت سونه 6000 ان زه چې کړه دلته نه دا ډایرکټ دا چې موږ سره 10000 دا 3000 دا 5000 نو مطلب موږ سره دا نګي تاسو فایند کولای شي. مطلب چې دوه سيزونه تاسو سره ویو نه هم تاسو فایند کولای شي. موږ سره دلته ټوټل اماونت نو صرف پرسنټیج او څه شی موږ سره فایند ریزلټ موږ سره نو موږ د دې نه موږ روي چې موږ سره ټوټل اماونت سونه دلته موږ سره ټوټل اماونت هم ریزلټ هم موږ سره او پرسنټیج موږ سره نو پرسنټیج هم موږ فایند کو. دا رنګ موږ سره پرسنټیج ټوټل اماونت خو موږ فایند کول چې مطلب په 6000 کې 20% سونه راځي، نو دا رنګ موږ کیلکولیټ کو ان دا رنګ په دې سټیپ هم کیلکولیټ کو په دواړه موږ سره سیم دي. دا رنګ تاسو د پرسنټیج وغیرہ یوز کولای شي. ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې به هم موږ پرسنټیج وغیرہ بیا ډیسکس کو، لایک پارټنرز وغیرہ چې کوم موږ سره وي آیبا موږ ډسکشن کو چې مطلب یو درې پارټنر دی په یو کمپنی کې د یو پکې دوه شیر دی یو پکې دوه شیر دی، مطلب چې دی سب پروفیټو کې نو هغه به دي څنګه ډیسټریبیوټ کړي. ان شاء الله موږ په بل کلاس کې ډسکس کوو.